او ډیر زیات د قدر او د عزت او د ایمان او د غیرت خاوندان مسلمانانو ورونو، الله دې زمونږ او دا ستاسو ناسته د خپلې رضا لپاره وګرځي او زمونږ دا لس منټه شل منټه مجلس او دا د یو بل دیدن دا دې الله تعالی زمونږ د حسنات او د آخرت په میزان کې ورواچي چې د دې افعال او اقوالو د وجې نه الله مونږ ناراضه شي. مرګرو دوستانو، تاسو هم په دې علاقه کې اوسئ، په دې پاکستان کې اوسئ، په کیفیکیا کې اوسئ، بیا په دې ګنډیری یونین کونسل کې اوسئ، بیا د لاور کې ریخوا ته اوسئ، دا مونږ ټوله کریمو بلو چې دا کریمې دي. زمونږ استاسو مفاد ده، زمونږ استاسو ګټه وټه د دین دا شریکه ده چې دین ته تقویت رسي تاسو هم پرې خوشحالېږي او مونږ هم پرې خوشحالېږو، چې دین ته نقصان رسي نو تاسو هم خفه کېږي او مونږ هم په هغې خفه کېږو. زمونږ استاسو د ټولو دا د الله نه استدعا ده، دعا ده، کوشش هم دی چې الله تعالی مونږ له د دنیا خیر او ګټه هم راکړي او الله تعالی مونږ له د آخرت خیر او ګټه هم راکړي. او د دنیا د ګټې خبرې دا به تاسو اجره کې کینې یو بل سره به وکې چې څه کار شروع کوم، پارم واچوم، د غوا واچوم، د چرګانو واچوم، الوګانو کرم، کچالانو کرم، ټیپرو کرم، چې د دنیا حالت مې غشي، هغه ستاسو خپل کار دی. خو زه به انشاءالله تاسو ته ستاسو د آخرت د ګټې لپاره یو څو خبرې وکړم. آزوے مچے انشاءاللہ دا آخرت گٹھا دا دنیا دا گٹھے نا آلا دا، تو دنیا کی دی تاوانو مکو نو خیر دی، سخ کال دی تاوانو کو خرا روان کال لبا بیا گٹھاو کی، کہ دی دنیا کی باغ خراب شو، دنیا کی دی پارم خراب شو، دا چرگانو ٹرپ تی سمونوات، گوڑا دا باندی ارزان شوا، نو خیر دی سخ کال بارزانی، خوبل روز بل کال لبا، کسر بدی اللہ اوباسی، اللہ رحیم و غفور ذات راغلی ری. خو که چرت آخرت کے پیل شنا آغا یوزل پیل کی دلوی گواری آغای که بیا دانی چی سخ کال خو پیل شما خورا روان کال لبا بیا پاس کے گا مدا پکشتا نا، سخ کال خو پلسم کی پیل شما پاتم کی پیل شما خوزا جبرائیل علیہ السلام را روان کال لبیا رازا و ازرائیل علیہ السلام را روان کال لبیا رازا، بیا به جم دی کېږم او بیا به پاس کېږم او بیا به سوال و جواب کېږي او بیا به قیامت وي او بیا به آخرت وي. دالمالک مولا دا قیصه په آخرت کې نه نشته. بس د آخرت د ګټې خبرې دا زمونږ مقصود دی، خو جنجال دا دی یو سړي ته چې ووي یاره د آخرت خبرې تاسو ټول کوئ خو دا کمی د دنیا دا چیرې دا د باندې ډېرې خوږې لګي او د آخرت تا را باندې خوږې نه لګي. وی د دنیا دا نقد دی او د آخرت دا قرض دی، نو نقد او تر څو خوشحالیږي قرض د چا په غوږو کې نه لګي. د دنیا دا نقد دی او د آخرت هغه څه شی دی قرض دی. کیږي با جنت پرا کوي نعمتونه به پکې وي، ویه مولا صاحب جنت سره به ګورو، خو دلته ټیپر پکار دی، الوګان پکار دی، که چالان پکار دی چې خیټه مې ډکه شي. دا رقم عقل سړي خبره راغلی. چرته به تاسو آخرت په دنیا باندې نه اوچتوئ. الله دې مونږ د داسې نظریاتو د داسې افکار او د داسې جن نه په امان کې وساتي. کمزوري بیو خو الله دې مونږ د داسې عقایدو نه په امان کې وساتي چې مونږ آخرت ښکته کړو او دنیا په آخرت باندې اوچته کړو او آخرت پریږدو، د دنیا معاملات په هغې کې نه والو. دوست د آخرت دا ګټې به څنګه راځي؟ اول شی چې الحمدلله هغه مونږ له الله راکړی دی ایمان دی، راکړی دی که نه دی؟ دا دغه سر نه ردی سره پورې زما دا یقین دی چې مونږ ټول مسلمانان یو، الحمدلله کلمه وایو، په کلمه باندې جګړه کوو. څوک چې د بې دینۍ خبرې کوي، څوک چې د کلمې سپکوالی کوي، څوک چې د دین سپکوالی کوي، څوک چې د اسلام او د قرآن سپکوالی کوي، نو مونږ دغه سړي نه نفرت کوو. مونږ وته زه رکشه خدای دې دا څخه مخرب کا، ته د الله سپکوالی کې، ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سپکوالی کې، ته د عالم د قاری د جمعه سپکوالی کې، ته چې د دین او د کلمې او د قرآن سپکوالی کې، زما او ستا لاره جدا راغلې ده. ته زما په کور کې نه ما سره خوا ته اوسې، خو زما او ستا لاره جدا راغلې ده. شمس الحق صاحب په خیر علی کېنه.
زماست الله رجودا راغلی دا ته د الله دشمنی دا الله د رسول صلی الله علیه وسلم دشمنی تمام دشمن راغلی زما ان شاء الله دا یقین دی چې اولنی یو نعمت عظیم ترین مونږ الله را کړی دی چې غیر دین او د اسلام نعمت راغلی خو یوازې خو د دین او د اسلام په خولی باندې کار باندې کار نه کیږي کار زمونږ دا عقیده ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله یو طالب وی واده وکړه طالب چې واده وکړه بس دا واده د اوله میاشت سړی داسې وي لکه ته وایې چې په جنت کې نه ناست یم دا پردی شیمپوګانې استعمالېږي را استعمالېږي د سخر ده کوري کن دا پردی شیمپوګانې وي او دا پردی جوړې وي او دا پردی صابونونه وي دي استعمالېږي را استعمالېږي چې داسې یو میاشت تېر شو نه ښځه درسه چې خلاص شو نو ښځه ورته وایي ملا صاحب قاري صاحب طالب صاحب ورشه وړه روړه غوړي روړه چینی روړه ګوره روړه وړه روړه ی خدای په قلار کې نه ما تا سره نکاح کړی دا او مہر مې نه لدر کړی دا ما له چې مولا مہر نکاح تړل نو ما ته ویل چې دا دوه چیلې یا یو توله ګوتا یا یو توله پلان کې د دې په عوض کې دا محترمه تا قبوله کړې ده ما ته په نکاح کې دا نه دی ویلې چې میاشت پوس بوله بیا وړه راوړی غوړي به راوړی چی به راوړی او پی به راوړی ما ته مولا دا نه دی ویلې خبره خو ریښه ډېره خطرناکه هله خط دق حیران شو چې لکه داسې په بلا باندې وړیدو خو دا ځان سره یاد ساتی د بلا د سر د پاسه بله بلا پیښیږي کله نا کله که نه د دې ملا یو استادو وی لکه ماله دا طالب راولی طالب یې ول راوسته وی ته څه وی وی زه دا وایم چې مہر مې وله ورکړی دی او په مہر کې د مہر استعاده ده استدعا ده او د مہر خبره ده هغه ولې زه ورکوم د ګوړې د چینو د اوړو د دې خبرې ما سره ملا صاحب نه کړی وی خدای نه ده کړی وینه نه ده کړی وی کلمه وی یو کلمه خو ویم چې لا اله الا الله محمد رسول ویله مولا صاحب چې تا ته وی چې کلمه وای او ته به مسلمان شې نو بیا ته دا ویلې دي چې د دې نه پس په مونځ کې ویره د آخرت ویلې نو ویره دې راته ویلې چې د دې نه پس په بیا زکات هم ورکې ویره دې هم راته ویلې نو ویره دې راته ویلې چې د دې نه پس په بیا روجي هم نشو دا د اړ روجي ویره دې هم راته نه دی ویلې ویره دې راته ویلې چې پیسې د سرو شنو بیا به حج کې ویره مولا صاحب دې هم راته نه دی ویلې نو یه خدای دې خانه د میردین جمعات کا چې کله تا په لا اله الا الله کې دا ټولې مسلې را دن نه کړي مونځ به هم کې روژه به هم کې زکات به هم ورکې دغه شان دې لپت د قبول کېدو سره د دې ښځې ټول قیصې او قطارې په تا باندې راغلي نو مونږ کلمه ویله ده چې لا اله الا الله خو یوازې لا اله الا الله سره دا بیړه نه پار کېږي یواز لا اله الا الله محمد رسول الله و ناصر انسان فلاح او نجات ته نه رسی سو پوری چر دی سره دین نور نیک عمل جمع کړي نی ګوره دا څه دا کنه دا نیک عمل به جمع کې اوس ته نیک عمل لپاره د ټولو نه اعلی شي قاری شپ سره غلی دی علم راغلی دی که علم د سره نو نیک عمل بری الله په دربار کې قبولی او کو علم د سره نه وی نو بیا دا نیک عمل د الله په دربار کې مونږ دا نه ویل چې نه قبلېږي خو ثواب یې کمیږي ګورې څه کمیږي ثواب علم د سره وي عمل دی وکړو دا راته پته ده چې څلور رکاته دي او فرض دي دا راته پته ده چې بعضې پکې فرض دي بعضې پکې واجب دي بعضې سنت راغلی دي زمونږ فقهاو ذکر کړی دي چې کم مولا او قاری یا کم امام د مونځ په فرائضو باندې یا د مونځ په واجباتو باندې نه پیږي نو دی به امامتی نه کوي او لږه غونتې تاسو عوامو ته هم سختومه زمونږ کتابونو ذکر کړي دي چې کم امی د مونځ په فرائضو او د مونځ په سننو او د مونځ په واجباتو نه پیږي نو الله تعالی خو به ول د مونځ نه کولو عذاب نه ورکي چې دی مونځ کې خو غوري الله ولا کامل ثواب نه ورکي یا پیګه دا ما په خبره باندې چې تا ته دا پته نه لګي چې مونځ کې فرض سری واجب سری او یو مولا قاری ته پته لګي چې مونځ کې فرض او واجب دادی نو بیا خامخا د عالم او د قاری د مونځ ثواب ډیر دی کنه مونږ ولی خوشحالي ګو دی ته چې مونږ له مولا راواله ولی تاسو ټول الحمدلله مونځ کولی شي کنه شي کولی شي بس مونږ څه چیرې خو مخکې شو څلور رکعت الله اکبر الله اکبر وکړه خو مونږ وی مونږ له عالم راولی مونږ له قاری راولی مونږ له حافظ راولی چې هغه په علم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې پیږي زما په دې معاشره کې زما په دې ورکوټي کلي کې چې یو عالم پیدا شو
د یو عالم د پیدا کېدو د وجې نه الله تعالی شمع بلې کی ګورې. دا زما تجربه شوې ده. دا که نه دادا زه دې کلي ته اول ځل لاړم ګورې، زه مخکې دې کلي ته نه یم راغلی. حال دا دی زه سیاسي سړی یم، اوټونه کوم، نار چا ورونه ډبوم، ډب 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 الله پاکم به خوټ به راکوي. دا مونږ ویو خو دې کلي ته زه اول ځل رالم. تاسو ته پته ده دې کلي ته زه اول ځل ولې رالم؟ دا د الواحد مولوي صاحب د وجې نه رالم. اوس چې یو عالم الله تعالی پیدا چې را در نه شوم نو په دې دی باندې ما ولیدل مدرسه ته فلان فلان فلان. ستاسو په دې کلي کې مخکې جوړ دا لیکل مخکې نو شوی که نه؟ وایه د دې کلي څوک یې؟ د دې کلي څوک یې؟ لاس اوچت کړئ چې څوک د دې کلي یې. بس ستاسو په دې کلي کې مخکې داسې مدرسه ته فلان فلان لیکلي شوي نو شوی؟ ستاسو دې کلي ته داسې ښایسته ښایسته عالمان قاریان حافظان مخکې راغلي نو راغلي؟ ستاسو دې کلي کې په داسې انداز باندې د قرآن او د حدیث د تعلیماتو درس شوی او نو شوی؟ دا د یو عالم برکت دی، دا د یو قاری برکت دی، دا د دې پټکي برکت دی، دا د دې ګیرې برکت دی، دا د دې مسلې برکت دی، دا د وراثت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم برکت دی چې یو عالم قاری الحمدلله ستا علاقې ته راشي. نو د عالم او د قاری کار څه وي؟ د عالم او د قاری کار دی د دنیا په دې عشق او محبت کې او د آخرت په دې عشق او محبت کې فرق دی ګورې. ځان پوی ښه، یو دې ته یو ته مونږ عشق حقیقي وي، بل ته مونږ عشق مجازي وي. د الله باندې چې مین شلو دې ته د آخرت عشق وي حقیقي، د الله په پیغمبر چې مین شو صلی الله علیه وسلم دې ته د آخرت عشق وي حقیقي. کله ناکله انسان په خپل کور ګوان کې مین شي، پیګې په دې کې الکان یې ځوانان یې دا بوډاګان هم ځوانې په تېرې شوي دي ګورې. نو تا ته پته ده هغه بیا سوچ ویل کوي د دنیا په معاملو کې معشوقه خلک پټۍ د خلکو نه. زما په خبره پوهېږې؟ معشوقې سره چې د نکاح وشوه د نکاح ته به یې راواړو یو جینۍ رې خوښه وه، هغه د خدای پاک در کړه او د هغې پوزه ښایسته ده او د هغې سترګې ښایسته دي او د هغې شونډې ښایسته دي او د هغې رنګ. نو ته به په جومات کې ودرېږې چې یا خدای مو بخا زما د معشوقې رنګ داسې دی. نو بېغیرتي به نه کوې، بېغیرته پرده به پیچې داسې ده که نه ده؟ د دنیا په عشق کې به په معشوقې باندې څه کوې؟ پرده چې د دنیا په عشق کې به معشوقه پټې، هوستا غوندې غیرتي مسلمان به پټوي، د پاکستان هغه غټ غټ بېغیرته به نه پټوي. دا کم چې په غټو غټو کورسو ناست دي، هغه چې روان وي نو ځان سره محترم هم روانه کړې وي ګورې. ښه اینه که ده هغه د هغه نه زیات په انډر پلې په دغه باندې څه وي بتا په ورزشونو باندې روانوي لرې که خدای دې دغه خلک تباه برباد کړي. زمونږ دا ساده خلک خوښ راغلي د دین او د ایمان د غیرت او د پښتو والا خلک. نو یو د دنیا عشق دی هغې کې به معشوقه پټې، خو یو د دین عشق دی. زمونږ نعت خوان چې کله کینی ملنګ امتیاز ملنګ نه، امتیاز ملنګ د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هر یو جز جز او د هر یو شکل مبارک بیان کوي او کنه کوي وایه کنه؟ دی وی سترګې داسې دي د الله د پیغمبر، او دی ویښته مبارک داسې دي د الله د پیغمبر، او مدینې منورې ته به درځم او مدینې منورې ته به درځم وایه او کنه وایه؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حسن و جمال بیان کوي او کنه کوي؟ کوي. دا وجه څه ده؟ دا وجه داره چې دا حقیقي عشق دی، دا د الله او د رسول عشق دی. مونږ ویو چې دا سوره مولیان قاریان حافظان په علم منور دي، په عشق د الله او د رسول کې نه مبتلا دي، چې دا ټول خلق الله تعالی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عاشقان دي، دا ټول خلق الله تعالی د قرآن عاشقان دي، دا ټول خلق الله تعالی د الله عاشقان دي، دا ټول خلق الله تعالی د اولیو د بزرگان او عاشقان کی. نو دا ټول نه اعلی شي چې دا پتا شو کې راځي دا سری علم دی. علم دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای، ابو هرره صاحب دا الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابی دی، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه مدرسې طالب و، دا الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مدرسې نوم دارالعلوم صفا راغلی و. بوډې نو ګوري وفاق سره رجسٹریشن هم نه و، لکه شوی وفاق سره رجسٹریشن نه، حکومت هم رجسٹر کړی نه و ګوري، بورډ موډ نو، خو د خیر او د برکت او د نورانیت او د تقوا او د علم او د ایمان او د اخلاص یو عظیم ترین مرکز مسجد نبوي دارالعلوم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم.
حضرت ابو بکر صاحب، عمر صاحب، علی صاحب طالبانو، ابو هريره صاحب، بلال صاحب، انس صاحب دے طالبانو، او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داغی عالم، داغی شیخ الحدیث، داغی مفتی او داغی مدرس راغلی. روایت کی راضی د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس ابو هريره صاحب مدینه منوره ته داسی ووت. مدینه منوره کې دغه وخت کې فتوحات شوی، بازارونه ډکو د مال نه، داسی ووت ویل که راشه په جومات د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې میراث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تقسیمیږي، او تاسو دلته ناست یې خلکو را منډه کړی. زمونږ دا قدر مونږ د تبرکات و قائل خلق یو، خو تاسو هم تبرکات منئ که نه؟ تبرکات پیژنئ؟ برکت او برکت منئ که نه منئ؟ وایه مونږ د تبرکات و قائل خلق یو، صحابه د تبرکات و قائل و. حضرت معاویه رضی الله تبارک و تعالی عنہ د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نکونه مبارک د ځان سره ساتلی و. یه اسحاق مولا صاحب راځی که نه؟ نو دا دونه کړتې پرتې پکې څه لکوې، خو دغلته کینئ دي مولیانو سره. دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نکونه مبارکو د معاویه صاحب سره و. صاحب د الاکمال علامه خطیب تبریزی ذکر کړی دی، هغه نکونه به د حضور صلی الله علیه وسلم و سره و. بیا وی چې زه کله دفن کیږم او مال غسل لاکې، نو مانه د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا نکونه مبارک په دې ځای باندې، په دې سترګو باندې او په دې خولې باندې کیږي. د دې د وجې نه به الله تعالی مالا د قبر عذاب نه راکړي، او ما سره به انشاءالله آخرت کې خیر و برکت شي. حضرت انس صاحب عبداللہ ابن سلام صاحب توئی د بخاری حدیث تے مسلم حدیث تے متفق علیہ وی راجہ چ دعوت تباد نے خرمہ وی ڈیرہ خر دعوت خو ڈیر خشی نے وی دعوت تباد نے خرمہ خو دعوت میں مقصد نہ ری بل شے میں مقصد دی وی س مقصد دی وی دعوت پ مخر دعا و مراتو کی خو زب پتا با نی پ حق کاسہ کے خوراک و کم پ کم کاسہ کے چ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوراک کرے اوزو با پتا بانی پا حق کاسه که سکا کو کم او با بدر کم پا کم کاسه که چی محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم اون بس کلی وی خواه داوتون و ماوتون و لده نزمه خوزه چی زمان لده دی پنیت بانی زم چی زم پا حق کاسه که خوراک و کم پا کم کاسه که چی محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم خوراک کرده. ابو محضور دادا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابی دی او با مؤذن دی خو پیدنه کن تاسو ته په خپل اصطلاح کې بانګ والا وایه چې څوک بانګ کوي نو دې ته څه وایي بانګ والا. دا بانګ والا سره ما والا مې ورسره وي ټیک پیک کېږي، تاسو دې ته بل څه شی وایه بې پوهېږئ که نه؟ ما غزه نه وایم، تاسو ته بانګي وایه لکه بانګي چېرته دي بانګي خواري بانګي ما بانګ والو قدر به کوي. صحابه خو دا د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بانګ خاوندانو، درې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بانګ والا کسان، یو حضرت بلال صاحب به بانګ کاو، یا به حضرت عبداللہ ابن مکتوم صاحب صحابی و در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغا با عمومی بانکو، یا پا مکہ کی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مکی دا فتح پا وقت باندے بلال صاحب بانکو. ما شمان دا سناس تو دا ما شمان دیر کل نا کل روانی دا خو خلکو ما شمان خبی و دا بد خلکو ما شمان بدی، دا دا ما تجربه شوی چه پلار و تا کور کی اقل خی اغا ما شم نیکی بچی اگوری مشر شراشی گوری لاره که تیری کی سلام بپیچه، حالا که گوری بچیا چی گوری مشر راشی لاس و سنه ملاو که نو تو ای کاکا چیست که نو چه تا تا کل معشوم سلامو کی تیری که و تا تا بی کاکا چیست که دا دو کالو دریو کالو معشوم مونگ لعظابل رستری ما یو زیتا چه سنگ کی ناس تو یو معشوم رو تو دیر معشومو اگه مونگ سر لاس ملاو کنو ما و تو یه لکه نمیره دی خلکو تو گوره دا خاریان داسې لګو خو دا مستغنی مې د مېرې دې ماشومانو تا ګوره دا وته مور پلار ویلې دي چې ملمه سره به لاسه چې دا وته مور او پلار ویلې چې ملمه ته به د چېو ست کې نو چې ماشومان د کور نه سم وي نو انشاءالله سم وي او چې د کور نه غلط وي. یو ماشوم موږ سره میلاو شوی چې څنګه کېناست په کنځلو باندې شروع واچو، څنګه کېناست په کنځلو یې شروع واچو، پلار ته یې کنځل شروع کړو، پلار ته کنزل شو استا داس استا و دا ولی وی دا نه ما پلار خدای غر کی خپل پلار یاد کو وی غد ته بل خبر نه کی بس صرف کنزل و ته خیا ما لکه خدای دې غر کړ ما شوم ته کنزل ولی ما شوم ته کلمه ولو خایا. ابو محذره صاحب داسی ما شوم ولو کې بلال صاحب چې کلا اذان شروع کو
نو دم بس نخره شروع کړه. نخره خو پیژنې ماشومان خو ماشومانی بلا سوی الله اکبر الله اکبر نو دیم وی الله اکبر الله اکبر اسے ٹوکی کول نگاہ کرم دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیو لگے دا چا محمد رسول اللہ نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیر. دا زمونگا عقیدہ لکھو جو کہ منے کہ دا خود 2019 دے دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نگاہ کرم پیو لگے دا ماشوم راولے شکل اشارہ اکڑا چرا والے دا درا فرائض دا دوگی پا لچ باندې شروع شو چې هلا دا خو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او ما به ما ته وچرا زه چوس یو ماشوم ته اشاره کوم چې راشه ابا ربي کنه چلو مفتي صاحب دا مفتي صاحب می وخی جوړه هغه لا شړل چې شکل راغي لاس په داسې په دې سر باندې کې خود وی اختیو په دې سر باندې ولا لاس کې خود وی وایا دا څه دی وی ما خو سې ندی کړی وی نه وایا څه دی وی وی دی کاکا بلال صاحب سے خبر کول بس مام بی وی وای زرا تویم اغه شان وای دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و توی اشهد ان لا الہ الا اللہ اشهد ان لا الہ الا اللہ اذان و طاخو خدا لاس مبارک در د پدی وی ختو مبارک باندې داسی خود لو د ابو محذور سے دی وی زما دل ته یو سټنڈک او سکون او ایمان او معرفت او خیر او برکت راغ ابو محذور سے بیا دا طرف وی ختو دون وګد شوی سلاسه ازرعین راځي درې گزو گد شوی دا نور سر به کټکاو زکه سلور گزو خو نشو ساتلی خدا دا طرفی دا د خصوصیت ته اگر چې نه نبی صلی الله علیه وسلم ان القزح قزح به لغتین خدا دا د گد شوی دا د خصوصیت ته دا دا شو گد شوی خلک به دا ولی نه علی وی زه غزه نه شم غسته او هغه وخت زر خپل بدن نه نشم لر کولی په کوم وخت باندې چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس مبارک لګیدلی دا تبرکات وخه ډیر شیا راغلی زه تاسو ته نه سونه د دې دونه ادله راغلی چې حیران بشه خا د تبرکات مون قائل لاغلی نو صحابه را منډ کړی چې له تبرک ته رسول الله صلی الله علیه وسلم میراث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم چراغ جمعات کې سوکنو قاریان یو ځای کې ناس تو د حفظ درس فقها ناس تو فقه درس و مفسرین ناس تو تفسیر درس و صحابه که قسم قسم خلق راغلی دا چا محبت تا تفسیر سر و دا عبدالله ابن عباس سے دا چا محبت تا فقه سر راغلی و دا حضرت عبدالله ابن مسعود سے دا چا محبت تا میراث سر و دا زید ابن حارثه دا چا محبت تا سیر سر راغلی و دا چا محبت تا قرائت سر راغلی و ڈلی ڈلی خلق ناس اب ہر سے رضا صحابہ علیہ کم دے دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میراث کم دے تقزیمی وہ ادا دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میراث تھے دا علماء میراث تھے دا مسلط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میراث تھے اور دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نہ نور سنی بھی پاتے شوئے مگر صرف دا مسلح دا صرف علم تھے نہ پاتے شوئے دے نو دا مسلح دا علم دا میراث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماں مانے دا زاڑو زاڑو ملیاں ڈیر کھلے گی زاڑو کو پیجا نہیں کر زړو نه مراد می دا نه ری چې بس بوډا را باندې خلګیا نه دا عقیده چې سم وي او زړو وي په ما دا زړو مولیا ما یو مولیا صاحب لیدلی په خوا زمانه کې ستاسو په دې جمعات کې خوډې زیاتې مچې دي دا ولی ها خو چې ګورو منو مچې تا ویږي او را تا ویږي بزا یو مولی صاحب ما لیدلی مونږ به ته امین ګل بابا وي سوې وتای امین ګل صاحب تا نو چرته اورېدلی نوم دی اورېدلی شمس الحق صاحب لیدلی ودی نو امین گل مولی صاحب شیرگڑھ کے نہ محتمیم صاحب سرا محدث مو امین گل مولی صاحب مزاڑے ترا غلیو یار یو خشت مخول او یو نورانی چہرہ والا اللہ ور کڑے امین گل مولی صاحب یو زل تخبے کی یا شیرگڑھ کی غوخد قصاب ناغستہ دا قصاب نه چې غوخه اغسته قصاب بس چې کله ولیدو نو هغه ولا غوخه ورکړه پیسې تی نه اغستې وی نه پیسې د نه نالم او ته ولی نه علی وی دا تحیزر علیه السلام خو ما باندې ته امتحان کې دا خبره ما دا غره بخپله وره وی دا تحیزر علیه السلام دا دونه خشته چې دا حیزر علیه السلام خو دا ته په ما باندې امتحان کې کو دا پیسې مې نه واغستې دا دکان مې خرابېږي مونږ وی میلا یو کال کې مونږ نه مالا خو مقصد مې داري چې زموږ د علماء سره مینه ده دا درانه غاډ غاډ پټکو والا زموږ د مشرانو علماء له چې ورشو زموږ زړه ته یو سکون راشي راشي کنه مې چې حضرت صاحب له لاړو مفتی فرید صاحب له لاړو چې کې بناستو یقین وکړه یو نور یو حالا یو اطمینان او یو سکون مې نه لته رااله
چھوڑا کو مولی صاحب پرزن راغلی ریشم سلاق صاحب سپینگیر عالمان دی چو سره کینې نو د ضرورت یو سکون راشي قران شي زمونږ د اولی خوختی زمونږ د دوی پټکی خوختی زمونږ د دوی ګری خوختی زمونږ د دوی هم ساګانی خوختی زمونږ د دوی غتلل راتلم خوختی حضرت کشمیری رحم الله د الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تلو یو طریقه وا د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم بداسې ګرځیدل لکه تب وې چې څوک د چړې نه کوزیږي د بخاری په درس کې خپل شاګردانو ته وای شمایل کې امام ترمذی رحم الله د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تلو طریقه بیان کړی ده دته شمایل وای ځان سره یاد ساتي ښا شمایل د ترمذی ری د نور خلکوم راغلی دغه بهترین شمایل شمایل مایل د امام ترمذی ری د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یو خاص انداز سره ګرځیدو شاګردانو ته یې نه پیګو په سبق کې داسې نه پیګو مونږ ته مکه شانتي ګرځیدلو کا کومې طریقې سره به چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ګرځي دی را پاسید آیا خاص مخصوص انداز سره قدمونه وخت اغستل شروع کړو طالبان وای قسم دی په الله باندې چې داسې انداز سره خیستا انداز سره قدمونه واغستل چې د دنیا په سر باندې مونږ په داسې خیستا انداز سره چرته د عالمانو تلل دلی دلینو زمونږ د عالمانو سره په د دوی کړوړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی په خولې باندې څه خبرې وایې که مونږ څه وي زه چې یو دلته ناست وم یو زمونږ سیاسي جلسې وي هغه به کوو خو زه چې اوس دلته ناست وم نو زما په خولې څه راځي قال الله قال رسول الله صلی الله علیه وسلم نو چې ته قال الله قال رسول الله صلی الله علیه وسلم نه منې نو بیا لاړ شه د دې ګرډیری خوړ کې ځان لګې او کم دو کو ورغې کې ورننوځه خدای دې ښه کړه قال الله قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عالمانو په خوله وي هلکه عبدالواحد ملا دلته خولې چېرته بل څه کیسې نه دي شروع کړې قال الله قال رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړه قال ټرمپ خو نه وی کنه وایې کنه قال کلینټن خو نه وی قال اندرا ګاندي خو نه وی کنه نو چې قال ټرمپ نه وی قال اندرا ګاندي نه وی او قال الله قال رسول الله صلی الله علیه وسلم تبو ته داسې لاش په نامه ولاړې ګوري ولاړ دی کنه به ولاړ وایا اسې نه چې ګوري په خپل اوس یې لږ برابر و مدا ګل محمد کلیواله ښه اسې نه چې ګوري په خپل د ځان له پیرنی پخ کړې ده هلته او ملا صاحب ته نیر شوی دی او برید ته غوړ غوړ راووته ملا صاحب ته بیا ډوډۍ دې خوړلې ده اره ته وایې لکه تا چې پیرنی کور کې خوړل یو کاسه به دې مال هم راوړې وه کنه چې ما کوم ځای کې ډوډۍ خوړلې نو اسې نه چې ګوري په خپله ناستې او دا شړپار دې جوړ کړی و ملا تاسو نه په څه له وجې نه تښتي تاسو ته پته ده تا له کار کوم ښه دا به تاسو دا تاسو نه د څه د وجې نه تښتي وایې که نه وایې وایې دا تاسو نه نور د هېڅ وجې نه نه د دنې ټیکټر شته هلکه ملا صاحب که ټیکټر دی نو کو بیا غلطېږم نو بیا به ته راته وایې د دنې ټیکټر شته نه ځمکه چېرته که ټماټر کرلې دي نه مټر کرلې دي نه ټنډې کرلې دي خو تاسو ته ناستې دي جومات کې کنه وایې کنه لکه څنګه چې هسې خوله مې بده ښکاري څنګه چې ښځه د خاوند سره ناستی او کله ناکله وایي چې خدای دې غر کوم تا ته ناست یم بل چا ته ناست یم نو دا ملا صاحب تا ته ناست دی تا ته ناست دی کنه هر څه تا نه ښه کولی شي دا هم یاد ساته ستاسو کار کې کله ناکله ګډوډیشن وي او زمونږ کار کې ګډوډیشن نه وي ګورې ښه ملا صاحب چې کله د دکان واچئ زما دا تجربه شوې ده د مسلم استاد دکان او د بختی مولا د بختی حاجی دکان دې کې وړې لوی فرق د مسلم مولا سه په دکان کې او د دې سره د امی په دکان کې به فرقې مونږ چلو نه راځي مونږ پکې بسم الله غانې وي مونږ پکې تعویذونه وي دو مونږ پکې وظیفې کو تاسو خو پکې نه بسم الله غانې دې نه تعویذونه کوي نه وظیفې کوي مونږ هر کار کولی شو خو نه کو خدای ګو نه کو ګوري تجارت تاسو نه خ کولی شو زمکه تاسو نه خ کړلی شو ټیکټر تاسو نه خچلو دا ار سم پرې خودل په دې مسله ته ناست یو استاد دې بچو غم کو غری پیګه کان نو چې استاد دې بچو غم کو نو نور د نه هیڅ نه غواړو هر چا خوراک تخپل کار دی خو احترام بکې د پټکی وسه کې احترام کې دا بچې دا د قران خاون کوي دا د حفظ خاون کوي دا د علم خاون کوي نو چې ته نور هیڅ نه شکولی نو دی عالم سره د احترام لهجه استعمال وا دی عالم سره د عزت لهجه استعمال وا د دی عالم احترام او عزت صرف د دی وجنه کوا چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارث ته د احترام خو ان شاء الله کوي کنه حالدار زمونږ په کلی کې یو دوه بوډا غانو د پوزې ته تیراغلی په جمعات کې کور کې به نه پرې خودل دا راته کب نه لګو مله ک بوډا غانو تاسو خپنه شي ګوري
بچو به میزه خدای نه غرق نه کټولش پری ټوخی شروع کړی دی زلارشه ته باغه زمانہ کې ویغه سترګه چې چپاوا کور کې نه پری خودل چې 2 بجې شو نو را بل جمعه ته طالبان خود 2 بجې اله ودکیږي مطالعه کی کتابونه ګورو دوی به دا ټوخی شروع کړو پاسې تاجودو کې پاسې تاجودو کې یو خدای دې خکا کور کا وکړ تاجو عالم بنتنګ یک وری جمعه د عالم کور دی جمعه د قاری او د حافظ کور دی څنګه چې ته په خپل کور کې خوشاله دا قاری او عالم دلته خوشاله دی د دب ادب کې د جمعه په ادب کې د علم په ادب کې د دې پټکی په ادب کې زړه ته دا قسم خورم چې ستا په کلی والله تعالی خیر او برکت را نازلې ګوره ستا په ریکړي کې والله د خیر او برکت پرښتې بریقي لیکلې وخت لګ دی بریقي لیکلې چې دا د عذاب پرښتې را روانې شي دا اسمانونو نه په کوم کلی کې چې درس کیږي کنه او د دې ماشومانو د اوازونو اوچت شي نو د عذاب د پرښتې واپس لاړې شي الله ورته وایي ولې دا د عذاب پرښتو ولې رالې الله عالم دی خو الله ته تپوس کوي وایي یا الله پاکا پلانکي جماعت کې پلانکي مدرسه کې پلانکي کور کې خلق ناستو ستا د کتاب تلاوت یې کو ماشومانو ناستو تلاوت یې کو ستا د کتاب تلاوت چې کیږي په هغه ځای باندې مونږ عذاب نه را نازلو دا مدرسه دا درس دا جماعت دا عالمان دا ستاسو د خیر خبره کوي دا ستاسو د ایمان خبره کوي دا ستاسو د دین او د دنیا خیر غواړي الله دې دوی لم خیر او برکت ورکړي او تاسو